سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم ووعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى د حضرت موسی علیہ السلام او د فرعون او دا او د ما تحتو حال ذکر کیږي. مخکینی درس کی پدی خبر بانی بحث اوشو چې د موسی علیہ السلام محفل او مجلس د خیر او برکت نه ډک معجزه چې عصوا مبارک وا چې د ټولو جادوګرانو هغه کرتبونه چې د رسو ډنګرو نه ماران جوړ شو د حضرت موسی علیه السلام ډنګورۍ داسې وخوړل لکه څنګه چې چرګ دانې اړي ثعبان مبین د موسی علیہ السلام د ډنګورۍ نه دغه ټیم کې اجدها خامار جوړو اچې کوم خلوا هغه به هغه ځای و چې کوم ځای کې به موسی علیہ السلام ډنګورۍ باندې لاس کې خود دوه غاښه یې ډنګورۍ وه د دغې سر نه او د دې دوه غاښه یې نه به خوله جوړېده چې کومه عیسه به یې په ځمکه باندې لګوله
دا غینه بلکای جوړیدا. موسی علیہ الصلوۃ والسلام میدان کې ولاړ دی، جادوګران الله تابعدار کړو، د خپل ګنا بخنه وغوښته، خو سره د دینا فرعون په خپل هډ درمای باندې او زد باندې ولاړو، نو د سزا اعلان وکړو او 72,000 کی چې کوم سرکرده جادوګرانو 15,000 چې غیلا حکومت یو لوی پروتوکول ورکړو، ځکه دغه ټیم کې د سحر او د جادو چرچا وا، کوم ټیم کې چې موسی علی السلام خدای پاک را لېګلو، او ظاهره خبره ده چې د سحر او د جادو چرچي، نو چې د کوم سیس چرچي پای باندې حکومتونه خرج کړي، لہذا وی تاسو بیلاد وکړو، نو چې کوم خرج او کوم تاوان په تاسو کېږي دغه خو به نه کېږي، البته سزا یې ورکړه، د چا نه سم لاس ګسخ پا، د چا نه ګس لاس سمخ پا. الله تبارک و تعالی یو نظامو، میدان لاړ ختم شو، خو میدان اوګټ موسی علی السلام دی ته ګټل نه وای چې او سړی د کورسای نه کوشي، جی دی ته ویلې کیږي چې د خلکو خلی او سوی، لہذا د ټولو خلکو خلی کولا اوشلی په دې خبره باندې چې حقایق سدي، لہذا د موسی علیہ الصلات والسلام متعلق چې فرعون سره مهنت کړو په دغه یو میدان کې، هغه ټول مهنت باندې وبواړې دي، صلیخ کالا موسی علیہ الصلات والسلام د دین پس بیا تبلیغ کړی دی، واز نصیحت، او پدی 40 سال کی بنی اسرائیل بانی ظلمون نور سے واشفل، مخیم دیر لوی ظلم بیکو، خوچی کل موسیٰ علیہ السلام و السلام مقابلی تروت، او شاہ ولی اللہ سے بوئی ہر پیغمبر بانی اللہ دیو جابر مقابلہ کری دا، رفع التظالم بین الناس، د نبی او د رسول د بعثت بنیادی مقصد چې کوم ظلم شروعی، چې نبی او رسول د هغه ظلم خلاف आवाज اوچت کی، لہذا د 40 سال دوران کې په بنی اسرائیل باندې نور ظلمونه شروع شول، او د دې وجه دا و چې ستاسو د قوم سړي، ځکه موسی علیه السلام هم دا اسرائیلیو بني اسرائیل، لہذا په دې وجه باندې د ټول قوم ته تکلیف ملاوېده. د حضرت یوسف علیه السلام په زمانه کې دا قوم د کنعان نه مصر تراغلو، تعداد کې اختلاف ته سو کوئی دغه ټیم کې دی او یا تنانو، د یعقوب علیه الصلاه والسلام کومبا او اولادو سو کوئی دوا او یا کسانو، سو کوئی زیات نه زیات 80 کسانو، کنعان، فلسطین، شام، دی ټولو ته به ارض مقدسه وي،
اذرعات الشام باندې بدایا دیدل ادا وې دوره خیال اکی وی چې ولا کې سره تجبل علاقه نو سړی با جنبیت نه محسوسو لکه سړی یو کلی ته دی او دا کلی دواړه اطراف آبادی تر دې چې بل کلی سره جنگی دلی نو سړی دا نه محسوسې چې دا جدا کله دی او دا جدا کله دی لہذا دا شام ارض مقدسه ټول دک سیو انگریزانو خپل کوشش وکاو پاغه کوشش کې کامیاب شول نو دار دی مقدسه ټول ټوکړي ټوکړي کو چاله یونم کې خدا چاله بل یو ته وی د دیری یا ست مشرتی او د دیتی الله ترننه پوری غریبانان وال خوري او ټوکړي ټوکړي دي اتحاد او اتفاق کې ډېر لوی طاقت دی الکفر ملت واحده کفر یو ملت یو موټه دی ا مسلمانان ټول تس نستی یو بل نه برداشت کوي یو حکومت بل حکومت یو فرد بل فرد لہذا یو جماعت بل جماعت داغی د وجې نه مالی او جانی تاوانونه کیږي نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام د 40 سال تبلیغ دوران کې دینه پس 40 سال هغه تبلیغ کړی په دې بنی اسرائیل باندې ظلمونه شروع شول او دا ظلمونه د حد نه سیوا او چونکی موسی علیہ السلام خدا پر خپل سترګو باندې قتل او دا خبروم ما تاسو ته وکړه چې د یوسف علیہ السلام په زمانه کې چې کله هغه عزیزی مصر شو او وزیر خزانه شو نو دا ویا یا دوا او یا یا اتیا کسان راغلو مصر کې دی سلور سوا کال برابر کړو په دې 400 سال کې د دې تعداد شپږ لکه تر رسیدلو نو ګوې کې چې کم ټیم کې الله تبارک و تعالی موسی علی السلام ته وحی وکړه چې د فرعون په دې بنی اسرائیلو باندې ډیر ظلم شروع کړی دی لہذا د ته دوه مطالبې پیش کا 40 سال تبلیغ وکړو بیا الله تبارک و تعالی موسی علیہ السلام ته وحی وکړه چې فرعون ته دوه مطالبې پیش کا چې دې منی او کنه منی یو مطالبه دا و موسی علیہ الصلوۃ والسلام فرعون توی تم ایمان راړه ما د خدای پیغمبر ومانه او دی ما تحت تم وایا چې ما د الله تبارک و تعالی پیغمبر ومني دویمه مطالبه دا و دویمه مطالبه دا و چې بنی اسرائیل دا آزاد کا د خپل غلامای نه لہذا دا تحریک حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خود فرعون دواړه ونه منلی ایمان راوړلو ته هم نه تیارېده اده بنی اسرائیلو آزادۍ ته هم نه تیارېده دا هغې وجه دا وه چې دوی به بېګرونه اغستل ټول کار به په دی باندې کو قبطیانو به د فرعون دومره خبره نه منله لہذا ټول کارونه به د دین اغستل او دا خبر اغې تخکاره و چې ټول کارونه خو په دای باندې روان دي نو کدی د غلامین آزاد شي لہذا بیا به دا کارونه سوک کوي د دوړو مطالبه ته نه تیارېدو لہذا الله تبارک و تعالی فرمایل ان اسر بی عبادی اسرا یسری اسرا د شپې بوتللو ته ویل کیږي پیندل لسم سپارا کیوم دا لفظ راغلے دے سبحان اللذی اسرا دو واقع معراج کی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تبارک و تعالی فرمائل چې دا خپل خلق او دا خپل قوم با
د فرعون نه یو صورت کې ازادیږي، هغه دا چې ته به دی د شپې شپې دی دی نه وباسې. یو د بني اسرائیلو یو تهوار به و، یو میله به وه، یو پروګرام به و. فرعون نه به باقاعده اجازه اخیستی شه چې نن زموږ دا مذهبي پروګرام دی، لهذا باقاعده به اجازه ورکولی شو. نو د بني اسرائیل نارینه او زنانه ځوانان او بوډاګان دغه پروګرام لتلو. تر دې پورې بعضې مفسرین وایي چې زنانو د قبطیانو د زنانو نه کالیو معاریت سره اغستو. لکه اوس خو الحمدلله اکثر خلق دنیایي لحاظ سره څه ناڅه برابر دی، کپڑا پیزار کنی عموما زمونږ په دې علاقه به هم دا رواج و، کالی به یې د بلې زنانه نه اغستو، پیزار دا به یې د بلې زنانه نه، نوې کپڑې دا د عاریت تا پروګرام دا ډېره زمانه پورې په دې قومونو کې چلېده. دی کالی اغستو په عاریت باندې د قبطیانو د زنانو نه. او آل دا کی چو رسید الرستو مسئلہ ذکر کی گی دی کی رستو، نو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تیوی وی تدا سے اوکا دا دغی پروگرام ندی زان سر دش پی اوباسا، او پا دی بنیاد بانی چی دی دی فرعون دا پنجی نا آزاد شی. او چونکی دا سی وقتو نا خونو لگا سنگ چی دی، نو چې پته به هم لګېده نو سر ډېر ټایم به پکې تیر شو. لهذا موسی علیه السلام او شپږ لکه بني اسرائیل دا روان دي او سفر کوي ارض مقدسه، هغه پاک وطن ته چې کوم د دی د نیکه او د پلار وطن و هغې ته بوتلل. فرعون ته تاخیر سره پته ولګېدا، جواسیس او جاسوسي نظام د پټولو حکومتونو کې دی او د پخوانی، لهذا خبر راغی چې موسی علیه السلام بني اسرائیل دا د دغه ځای نه وباسل او زی ارض مقدسه ته. او د یو ملک نه دومره خلق تلل د ملک په هر سیز باندې اثر وغورځېږي. لوگونه کې طبقه چې بهر لړې شي تاجر ملک باندې سمرا سر وغورځيږي. لهذا شپږ لکه ډېر لوی تعداد و. نو فرعون سره غم پیدا شو چې دا نظام کې به ډېر لوی خلل را دي. نو دی ورپسې هم یو لوی دسته روانه کړه. هامان د مخ کې پنځه سو باندې د ده لښکر مشتمل و. لومبئی سیت مقدمۃ الجیش وی دیکی ولا کا کسانو د فرعون پدی لومبئی دسته کی یو دسته وا میمنا دا به سم طرف تو، بل تبه میسروی دا به گس طرف تو، سلورم نمبر دسته قلب دا به مینس کی ودی کی به بادشاہ او خاص خلق د دو کورنۍ شای ګرانا، او پنځم نمبر دسته به ساقه وا. دا ساقه به دی د پاره وا چې څوک شاته ونځي، ځکه مرګ لتلل ډېر ګران کار دی، مرګ لتلل او مقابله دا ګران کار دی. لهذا دا دسته به شاته روانه وا چې د څوک لخکر نه بهر پاتې نشي، ځکه فرعون ته دا خبره ښکاره شوې وه چې دی موسی علیه السلام وپېژنده چې دا حق او سچ پیغمبر دی، میدان کې ننداره کړې وه. لهذا د انتظامي او د ټولو زړونو چې موسی علیه الصلات والسلام سره مقابله وکړي، موسی علیه الصلات والسلام د شپې دا شپږ لکه بني اسرائیل دا بودی تدبیر و تعالی خی فضرب لهم طریقا فی البحر یبسا
دا سیوکا چې په دې خپل امسا باندې چې څنګه هغه دای کې مار جوړ شو اوس په دغه ډنګورای په دې بحر قلدم باندې را خلاص کی طریق لارې طویلې کیږي په دې سمندر کې بلار غټه جوړ شي اوب بودریږي اب دیوال شیو طرف تا او بل طرف تا یبسن ادغه بحر قلدم چې اوبدی دا به اوچ کړه سي چې کوم ځای باندې ستا ډنګورای رااله لا تخافو درکن ولا تخشا اوی موسی ګورې یریږي باندې چې لاندې بدی کی دای دې لاندې کولې نشي ولا تخشا او نه به یریږي چې غرق بشي بحر قلدم کې بغیر د کشتو نه مزل ګرانو لہذا وی دا یرم کو خپک ایک دا خکاری او بو بو خویب طریقا فی البحر لارا ادا قدرت شان دی لارا دا سی لارا وا چی دا بنی اسرائیل دولس قومونو دی یعقوب علیہ السلام دو دولس اولاد اولادو دا شمگ لکا روبیلیان بنیامینیان یوسفیان یهودیان دا دی یهودا اولادو دارنگی جی کم دینو ڈیر لکسنگ چی دا حضرت اسماعیل علیہ السلام دو دول الزامنو دا عرب اولاد دی دا عرب دا دین علاوہ چی کم خلق عراق کی پاتی کی گی ایرانیان شام کی بادی دا د اسماعیل علیہ السلام د دول زامن او اولاد دی ادا بنی اسرائیل دا اولاد دی د حضرت یعقوب علیہ السلام د دول زامن غیر المغضوب علیہم ولا الضالین قران مجید کی سورہ فاتحہ کی چې مونږ وو خدای غیر المغضوب د یهودیانو د لارې نه او د دوی د تابعدارای نه مو بچ کی الضوالین د نسواراو د تابعدارای نه مو بچ کی د یهود بزدل دی ډیر انتهایی درجه مرگ نه یریدون کې خلق په مخ تزمکه باندې دا یهود دی گویا کې د یهودو نه زیات بزدل قوم نشته اسلحه باندې وته ګومن حاصل لې د امریکای او د فرانس او د برتانی لاس دا ورته پروت دی کنی مرگ نه یریدونکي ځکه خو تعالی وی فتمنو الموت وی تاسو وایئ چې موږ د الله زامن او دوستان یو نو دی دوست خو دوست پسې خپئ نو لږ مرګ وغواړئ که نه چې دوست دوست سره میلاو شي مرګ نه دی ډیر زیات یریږي دا دی چې دی ټوله دنیا باندې یو قیامت جوړ کړی دی دم وجم دغه د چې مونږ باندې دی طرف نه څوک رالی یا دی طرف نه لہذا د دې شپه رد منصوبو کې تیریږي نو لہذا موسی علیہ الصلات والسلام ته الله تبارک و تعالی وی لا تخاف درکن ولا تخشا تیریږه مچ لاندې بدی کې دی لاندې کولم نشي ولا تخشا او یریږه ما چې دی بډوب شي لہذا مخ کې قوم مخکی کوا فأدبعهم فرعون بجنوده موسی علیہ السلام او داغه ملګری ټول د بحر قلدم دا په دغه باندې خرو رمټ تیر شول او فرعونیان دا وردنه نشول فأدبعهم فرعون بجنوده جنود د جند جمع د لخکر او طویل کی نو لخکر زکه وی تاسو تمای یو لخکر نو مقدمة الجيش کی جمع زکا استعمال کرا ولک خلقو میمنا میسرا او قلب چکم کی بس شہی کو رنائی روانا وا لہذا دی قلب قلب وی لکی گیا ربائی کے ذلتا نو دی بھی میز تکڑو بادشاہ و شہی کو رنائی با میز کے وا وی کنو توری سو غزار را دی نو دی طرف تبا میسرائی ادی طرف تبا میمنائی اماخه تو مقدمه الجيش شاته دستر ساقي لهذا دی وزن محفوظ زيتوړو
نو قلب کې او په بهترین ځای کې بدای په دغه دسته کې روانو. نو بی جنودی هی زکوی کنی لخکر خو یو لخکر دی. فادبعو فرعون پس ور پشیش دی بنی اسرائیل پس فرعون بی جنودی هی سرد اخپل لخکر نا. فغشیهم من الیم یم دریاب تاوی پس گیر کڑ دی کپتیانو فرعونیانو لرا دریاب ما غشیهم چی سنگ پٹول نو غوپی والا ور کڑی. فرعون ترمذی کی روایت تے حضرت جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا ناستے خبر و سرا کئی. نو یو خبر ورتدا اکڑا وی عجیب مندر اسے بوی کل چی فرعون غر کی دو نو وی چی غر کی دو نو وی دیر عجزی کولا اہزاری کولا الرب تے آوازو نکول وی ما لها او خطر اوچه تکلا اپا دی خلقی می ولوا چولا چه دی خلی دی آوازون بچ شی زکا اللہ تبارک و تعالی غفور الرحیم ذات تی وی ما یسینا چه لده دی چگو تو گوری امدد و سرون کی دی دی وجه نوی خلقی و جیبا من درداسی وی دی خلقی می ولوا خارا وارو لام دی قدرت شانو قوم سر خوچی سکی دل آغا خلال طول فرعون الله ساتو بهر رويشتو بهر بهر قلدم نه بهر ډیر زمانہ مصر کې بیا استاد سے بوي برټیش میوزیم تا دے بیا داګه نه پس مصر ته بیا راړې شو. الله چې سکول زکه د قوم تویلو تقریر کړو چې کله قوم موسی علی السلام سره جنگو نو دا یو تقریر کړو وما اهدیکم الا سبیل الرشاد. وی تاسو ته ګورې یو ډېره نیغه لار خیم او دا موسی ستاسو دین هم تباه کوي او ملک دله هم خرابوي. نو الله تبارک وتعالی وفرمایل وی تش خبرې کولې اضل فرعون فرعون خطا شو خطای که قوم وما هداو په هدایت باندې لړنا قوم هم خطا کو او هدایت هم ونه مونته. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم اوس بنی اسرائیل خو بحر قلدم نووتل او هغه ځای ته چې کوم ځای ته وادی تی وی نوی جغرافیه کې دی ته وادی سینئی وی د 36 میل لمبای ده نو 24 میل دای پلنواله دی او د سمندر د سطح نه 5000 فوټ بلند دا یو ځای وو. په دې باندې یهود قابض دي. مصریانو څه قبضه کړې ده بیا یې دوباره د اغستی وو خو لیکن کومه عیسه چې د تیلو حامله ده یا فوج کامیابېدی شي په ډېرو سیزونو باندې هغه اوس هم یهودو څکه ده. لهذا مرکزی ځایونو ته ځای دی ځان رسی دی دی حرمینو کی چی دیر دی اتبوک کی دیر دی دی پا چابانی مین ندی دا دا دی دا پلار نیک منصوبی دی چی مسلمانان با دا خپل گرف ننو باسی اللہ تبارک و تعالی دی دی یهود و دا نسوارا دا گرف نمونگ بچ کی. نو اذول فرعون قومهو فرعون خپل قوم خطا کو وما حدا ا مثال درندی اوخیو زانم غرکا قافله ام غرکا کړه نو هدایت والا نو نه پخپل پنی غلا روانو انی نور نه غلاره ته پر خودن. لہذا قوم غرک شو دی الله عبرت ته پاره اوساتو. فل یوم ننجیک ببدنک دا الله تبارک و تعالی د خلقو د پاره چې دا غ سړی دی چې د ډېرې لوی لوی دعوې به کولې نن دا حال دی. نو بحر قلزم چې پار شه او بن اسرائیل هلته لړل او د هغې لمبۍ چوړۍ او اونچۍ دا ذکر شوه وادی تی کې د دی حالتونه مخکې ذکر کېږي جانب تور الایمن
ونزلنا الله وتو يسخو متوجي شي ماتا دشمن نم اخلاص کړی غلامی می دل ختم کړه عزیزه ته می روبا سلی چې دا یو ډیر خزای دی ارض مقدسه را پر بتا سوس قربانی ورکوي یو قوم سره بجنګیږي چې اعمال قدی لہذا کدی سره او جنگی دی بغیر د قربانی نه خوسکیږي نه نو ارض مقدسه ته بواړی گئی اکنا پدی تم بانی چار سب اللہ و دا اللہ رسول کئی نو پدا غدائی کی بحیرانا سرگردانا ای نو وی فرمایل ولا قد اوحینا پتا کسر وحی اکڑمان الی موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا اغا وحی داو ان اسری چی دشپی بودا دما بندگانا فضرب لهم پس جوڑا کد دی دا پار یو لار پا سمندر کی یبسن اوچکڑا سا پا دی ڈانگو رائی بانی لا تخافو میری گا درکن دلان دی کولونا چی دا قوم با فیرون یان لان دی کی ولا تخشو میری گا دوڑو بیدلونا چی قوم با ڈوب شی زکه د فرعون لخکر نږدې شو د سترګو په ننداره باندې ښکاري د فرعون فرعون یې لیده دغه لخکر یې لیدي قوم موسی علیه السلام ته وی دارې څه چلو کو مخکې دریاب دې شاته لخکر دې سبقو الله موسی علیه السلام ته وی لریږه ما درکن د دای د مندلو نچ دای با تارا کابو کی یادا قوم ولا تخشا او میریگ دودو بیدلو د دی قوم نام فا ادباهم نو پس ور پسیو فیرون بی جنودی ہی سردخ پلو لخ کرونا چی دا لخ کری پیندو دستو کے وی فغشیهم نو پس دی سمندر گیر کدی قبطیانو لرا من الیمید دریابنا ما غشیهم پاغ طریقہ چی بکم طریقہ پٹولو دا سیخ کت بوتلل چی دل کونو خلقو پتونا لگی دا او دریاب تا اللہ تعالی او کمو کوی فرعون بار رو غردو یو فرعون بار غاڑی تراغی نور ٹول قوم غرق چو اللہ وی اذو اللہ خطا که فرعون قومه خپل قومه وما هدا او دے پخپل په ہدایت بانی نو پخپل پنی غلار بانی نو نو تقریر غلطو وما اهدی کم خلکو تیوی تاسو گوره ترکی دلدر کوم پنی غلار مبودم وما هدا نو دے په غلط لال پخپلو لیادا قوم غرکو یا بنی اسرائیل دی زین احسانات اللہ ذکر کئی بنی اسرائیل بانی یو دی اللہ حاجتونی رفا دپکی خدای سمر بیماران دی شفائی کاملا جل مستمر نصیب کی خدای سمر قرضداری دی قرضو بوجون پی آسان کی ادائے گئے توفیق ور کی خدای سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ولور کی د چا اولاد نه فرمانه دیتی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا مونږ د نجات ذریعہ وګرځي خدای دا قرآن حقیقی محبت زمو بزرونو کې را دن نکی دا کم ځوان چې مړانه کړی دا قرآن مجید سوزیدلو ته ټینګ نه دی پاتې شوی خدای پاک ته د دوم حفاظت وکړي خدای پاک ته د عالم اسلام یو صفائی وګرځي خدایا د عالم اسلام یو مرد مجاهد ثابت کی خدایا زمون د ټولو ګناہوں باندې د عفو او د درگذر کلم راکاږي صحیح عقیده اخلاص زمون د ټولو نصیب کی د گمراهی او بی دینی د ژوند نه مونږ بچ کی خدایا د گمراهی او د بی دینی د ژوند نه مونږ بچ کی خدایا زمون د دې ملک حفاظت وکي خدای دې دی دین او د دی اسلام حفاظت وکي خدای دې مسلمانانو حفاظت وکي خدای دې يهود او د نصارا
خدایا د سازشونو منصوبونو مسلمانان اوساتی، خدایا مسلمانان تینا بچ کی، خدایا د حرمینو حفاظت تو کی، خدایا د خپل کتاب حفاظت تو کی، خدایا د سبب او د ذریعہ په تور باندې مونږ مسلمانان پکې استعمال کی، خدایا کم ټیم کې ته زمونږ نه ساخلی، خدایا د عظیم کلمه په جب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.